ما و نورخان دې سينه اوس دغه چانه وله خاوه سیم بایته په چاره لګیدا خو به ته خلو نه نه چاره ما ور نه ولا چاره مو نه ور ولا کوم کرتم مات دې تو دا علي دوی کو بتا هغه بیا په ګران نه مړه غټ دې نه سیر میری لے لینا تاکہ ان کو پتہ چلے تو کسی اور کی خالد بھائی سے ہمارا 36 کا آنکڑا چل رہا ہے ہاں آگے نہیں بولی واہ ماما ہاں دادا دادا پکا دادا